السلام علیکم ورحمۃ اللہ عظیم پتہ اللہ تصب گوری جندول ہنٹرز راوتی اخکار طرف وڑغاڑا دا ٹیم دے ماجی گرے رنگاڑی تناسیو دادی ایلو رن دے زمونگا ملگیری دیرا سر یاسر او بل دیرا سر معازو ما سر خپل بادی ور سر دے ویلی مشتلا کرے لی مشتلا دا سر سره په لاس کې ورسره ده ریپیټر دی را سره کرال لزارکس